بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم مراد عالم دی. زه په آکسفورډ ایجوکیشن اکیډمي کې بایولوژي ټیچ کوم. څنګه چې مونږه د چټیانو د وجې نه چونکې چټیانې ډېرې ایکسټینډ شولې او مونږ د 9th کلاسز شروع کړي دي په یوټیوب باندې، دغه شانتي د 8th لپاره هم مونږه کلاسز شروع کړل. د بایولوژي تاسو ته به ډیلی یو لیکچر چې کوم دی هغه میلاویږي او تاسو چې کوم دی د هغې کنسرننګ اسایمنټ چې کوم دی هغه هم لیکئ او د چټیانو نه بعد به جمع کوئ. د بایولوژي اولنی چپټر انټروډکشن ټو نروس سیسټم دی چې هغه به مونږ شروع کوو او په هغې کې اولنی ټاپک چې کوم دی هغه هم د سیسټم صرف انټروډکشن دی. نو نن به مونږ صرف او صرف د هغې انټروډکشن کوو چې نروس سیسټم څه شی دی. ایکسپلینیشن به انشاءالله په لږ ورپسې را روان ټاپکس کې کوو. نننی ټاپک کې زموږ سره کانټینټ څه دي، مونږ به څه کوو. نو اول خو مونږ ډیفینیشن کوو د نروس سیسټم، دویم نمبر ایکسپلینیشن به کوو چې دا څه شی دی، دریم نمبر د هغې به مونږ ایگزامپلز ورکوو، څلورم نمبر پارټس آف د نروس سیسټم دا به ډسکس کوو او ورپسې تاسو ته چې مونږ به اسایمنټ درکوو چې تاسو په کور کې هغه اسایمنټ کوئ او چټیانو نه بعد به واپس مونږ ته جمع کوئ. راځو ډیفینیشن طرف ته. نو ډیفینیشن زموږ سره څه دی د نروس سیسټم چې د نیټورک آف نروس cells and fibers which transmits nerve impulses between parts of the body. نروس سیسټم څه شی دی؟ دا یو نیټورک دی د سیلز، فایبر او د نروز چې دا په شریکه باندې امپلسز د کرنٹ په شکل کې میسج د یو ځای نه بل ځای ته لیږي په باډي کې، د یو پارټ نه بل پارټ ته. باډي کې څومره پارټس دي نو د هغوی په منځ کې د یو بل سره رابطه کیږي، نو یو بل ته سیګنلز لیږي، الکتریکل سیګنلز لیږي. هغه الکتریکل سیګنلز چې کوم دي هغه زموږ سره څوک ټرانسمیټ کوي؟ نروس سیسټم یې ټرانسمیټ کوي. ایکسپلینیشن طرف ته راځو. نروس سیسټم چې کوم دی دا یو ډیر زیات پیچیده سیسټم دی، یو ډیر پیچیده پارټ دی د انیملز په باډي کې چې دا کوارډینیشن کوي د څه په منځ کې؟ د ایکشن. لکه زموږ سره یو باډي ته یو میسج راځي، د هغې په باره کې مونږ ریاکشن کوو د هغې اګینسټ، مطلب هغې ته مونږ ایکشن کوو. نو دا څه شی دی چې دا کوارډینیټس اټس ایکشن اینڈ سینسری انفارمیشن بای ټرانسمیټینګ سیګنلز ټو اینڈ فرام ډفرنٹ پارټس آف اټس باډي. نو باډي ته چې کوم دی ډفرنٹ پارټس ته به میسج لیکي دا نروس سیسټم، د هغې نه به ورته واپسۍ کې بیک میسج راځي. د دې په منځ کې کوارډینیشن کول دي، ربط قایمول دي، په ټیم باندې کول دي. لکه فار ایگزامپل مونږ سوسیز اینو چې هغه مونږ ته نږدې را روان دی، نو مونږ یې اینو په سترګو باندې چې یاره هغه مونږ ته نږدې را روان دی او مونږ ته خطره ده چې دا څیز به زمونږ سره ټکراو شي، نو دغه سیګنل زمونږ د سترګو په ذریعه باندې برین ته ورسي. برین چې کوم دی بیا مسلز ته ووایي چې یاره د دې نه لږ شانتې سایډ ته شو. نو ګوره د مسلز او د سترګو په منځ کې کوارډینیشن دی او کوي یې څوک؟ برین یې کوي، نروس سیسټم یې کوي. نو دا زمونږ سره چې کوم دی مونږ ته ایکشن یو کو د څه خلاف؟ مونږ یو څیز ولیدو چې زمونږ ته زمونږ باډي ته نږدې را روان دی، مونږ ته نقصان رسوي، د هغې نه بچ کېدل پکار دي، سایډ ته کېدل پکار دي. نو د سترګو او د خپو د مسلز په منځ کې یو کوارډینیشن دی. دا څوک کوي؟ نروس سیسټم کوي. نروس سیسټم چې کوم دی په انوایرمنټ کې چینجز ډیټیکټ کوي. هغه چینجز چې کوم زمونږ په باډي کې څه چینج راولي او بیا هغې ته څه کوي؟ ریسپانډ وله ورکوي. صحیح ده؟ مطلب په اوټر انوایرمنټ کې څه چینج راځي. لکه ما ته څوک وایي چې یاره دا د اوبو دا ګلاس ونیسه، نو زه خو یې اورم په غوږونو باندې، راځي بیا زما دماغو ته، زما دماغ چې کوم دی په هغې سوچ کوي، بیا زما لاس ته میسج ورکوي چې بالکل لاس ورته ورنږدې که او دا ګلاس دې راواخله. نو دا ورته ما ریسپانس ورکو، هغه ما ته څوک یو چینج راکو، زما باډي له چینج ورکوي، ما ته وایي چې دا ګلاس ونیسه او زه هغه ګلاس چې کوم دی د هغه نه را اخلم، نو ما ورته ریسپانس ورکوم. اگزامپل مونږ ورکوو. ساده غونته اگزامپل به مونږ داسې ووایو چې کله فرض که یو ګرم لوښی دی یا ګرم څیز دی، د هغې سره اچانک زمونږ لاس ټکراو شي. اوس د لاس دا ټکراوېدل چې کوم دی نو چونکې دا خو بیا زمونږ دا ګوتې سیزي، اور دی، ګرم دی، نقصان ولا ورکوي.
نو زمونږ لاس एकदम چې کوم دی د هغې نه مونږ راوچت کو نو زمونږ نروس سیسټم چې کوم دی دغه لاس راوچتولو دا ایکشن انجام کوي دا زمونږ نروس سیسټم کوي وروسته د هغې نه زمونږ برین ته باقاعده میسیجز راشي د پین صحیح ده زمونږ برین ته دا هم پته ولګي چې هغه ځای سوځي یا درد کوي دغه شانتي مونږ په لاره باندې روان یو او په میخ باندې مخ پراله هغه مونږ ته تکلیف راکوي ما एकदम خپره اوچته کړله نروس سیسټم زما دا ایکشن چې کوم دی چاوکو نروس سیسټم وکړو بیا وروسته برین ته پته ولګېدله د درد ورته احساس وشو چې دا سیز چې کوم دی دا ځای چې کوم دی اوس خوږېږي نو دغه شانتي که پین دی که پریشر دی که ټچ دی که هر څه سیز دی دا زمونږ برین ته او زمونږ نروس سیسټم ته میلاویږي د ایکشن په فارم کې د سنسیشن په فارم کې نو د هغې دپاره چې کوم دی سنسري نیوران جدا دي بیا زمونږ باډي چې کوم دی زمونږ نروس سیسټم چې کوم دی هغې ته ریسپانډ جنریټ کوي هغه ریسپانډ چې کوم دی زمونږ سره د څه په ذریعه باندې ځي د موټر نیورانس په ذریعه دا مونږ مخکې را روان لیکچرز کې انشاءالله وایو د نروس سیسټم پارټس په مونږ ډسکس کوو د نروس سیسټم پارټس چې کوم دی یو زموږ سره سنټرل نروس سیسټم دی بل زموږ سره پیریفرل نروس سیسټم دی سنټرل نروس سیسټم د نوم نه ظاهریږي چې دا په سنټر کې نو په سنټر کې زموږ سره برین دی او سپاینل کارډ دی بل پیریفرل نروس سیسټم دی چې هغه سایډز ته ځي نو یو زموږ سره زموږ د سټ نه بره چې کومه ایریا د سر دی پورا کرینیم دی په دې کې چې کوم زموږ سره د جبه او یا غاښونه دي یا مخ دی پوزه د سترګې دي د دې نه هم نیورانز راغلي دي دې ته هم چې کوم دی نروس سپلای تلل ده او هغه نیورانز ډایرکټ بیا د برین سره اټیچ دي نو دغه ته مونږ بیا چې کوم دی د پیریفرل نروس سیسټم کرینیل نروز چې کوم دی هغه دغه ایکشنز کنټرول کوي او بل زموږ سره چې کوم دی سپاینل نرو دی چې هغه زموږ سره د سپاینل کارډ سره ډایرکټ ټکراو شوي دي چې زموږ لیفټ سایډ او رایټ سایډ اف د باډي کې بیا خوارو شوي دي نو هغه زموږ سره سپاینل نرو دی ورپسې زموږ سره چې کوم دی اسایمنټ چونکې ټاپک ختم شو نو ستاسو اسایمنټ د ځان سره بالکل یاد وساتئ اسایمنټ به تاسو کوئ چې دا به ډیفینیشن به میمورایز کوئ یادوئ به دویم بیا به دا په خپل نوټ بک کې لیکئ دریم چې کوم دی په ستاسو چې کوم تاسو کتاب کولاو کې او په کم باندې دا په کم پیج باندې دا ټاپک دی په هغې باندې به ټیټ بیټ سی بره په هغې کې چې کم انفارمیشن لیکلی شوي تاسو به هغه میمورایز کوئ یادوئ به او هغه په خپل کاپی کې لیکئ هم ټیک کیر ډیر سټوډنټس تھینک یو